فیسبوک تاسو ټول استعمالوئ. اکثر تاسو په محفل کې ناستئ، تاسو فیسبوک اوپن کړئ نو په تیزه باندې ګانه پلی شي یا نور داسې غیر اخلاقي ویډیو پلی شي چې هغه د محفل مطابق نه وي. که تاسو غواړئ چې زه فیسبوک کولاو کړم او هغه بالکل سایلنټ وي، چې کله زه په والیوم اپ بټن باندې کلیک کوم نو هلته د هغې اواز تیز شي. بس کولی څنګه شو مکمل طریقه درته ښیم، خو دا ویډیو لازمي شیر کړئ چې هر سړی دا طریقه زده کړي. د دې لپاره به تاسو په خپل موبایل کې فیسبوک اپلیکیشن کولاو کوئ، بره پرې 3 ډاټس باندې به کلیک کوئ، لاندې به سکرول کوئ، لیکلی به سیټینګ اینډ پرایویسي، پر دې باندې به کلیک کوئ. بیا به تاسو پرې سیټینګ باندې کلیک کوئ. چې کله تاسو په سیټینګ باندې کلیک کوئ، لاندې به سکرول کوئ، دلته کې به لیکلی میډیا، تاسو پرې میډیا باندې کلیک کوئ. چې کله تاسو په میډیا باندې کلیک کوئ، لاندې سکرول کوئ، دلته کې لیکلی ویډیو سٹارټ وذ ساوند آن، دې ته مخامخ دا ټاګل دی، د دې ځای تاسو بندولی هم شئ او بیا تاسو واپس کولاوهلی هم شئ. که غواړئ چې ساوند دې بند وي نو دا ټاګل تاسو آن کړئ. که برې تاسو سکرول کوئ، دلته کې یو بل مزیدار آپشن هم دی، دلته کې لیکلی ویډیو کوالټي او لاندې دوه آپشنز دي، یو دی ډیټا سیور، بل دی اپټمایز. که تاسو سره لږ انټرنیټ او تاسو فیسبوک کوئ، تاسو غواړئ زما انټرنیټ دې بچت شي، تاسو بیا د ډیټا سیور ته دا راواړوئ. ډیټا سیور ته د راوړلو نه بعد چې کله تاسو بیا فیسبوک کې ویډیوز ګورئ، د هغه ویډیوز کوالټي به کمزوري وي، خو ستاسو انټرنیټ په ډېر زیات نه خرڅ کیږي. او که چېرې تاسو په اپټمایز باندې سیټ کړئ نو ستاسو انټرنیټ په زیات خرڅ کیږي، خو تاسو که به ویډیوز ګورئ نو به تاسو ته په ایچ ډي کې شو کیږي، د دغه ویډیوز کوالټي به ښه وي. نو دا د فیسبوک یو مزیدار سیټینګ، امید دی چې تاسو به پوه شوي، زده کړی به مې. کم زده کړی په کمنټ کې یس ولیکئ او کم نه یې زده کړی نو په کمنټ کې نو ولیکئ.